د تر د په خبرو کې وقف را څخه کیږي، زنه غړم ګيله وکړم ګيله را څخه کیږي. که څوک رانه وپوښتي چې چا پسې ژړیږي، پوهیږم چې تا ته اشاره را څخه کیږي. او چې تا سره مې کومه لیونۍ اړیکه پاتې، په تلو وتلو کې د بیا لیدو وعده را څخه کیږي. که څوک دې په ډیورنډو زلف ووهي لاسونه، ساتونکی دې مخامخه جګړه را څخه کیږي. ته مه کوه ته پرې مېږده، همداسې غلی خیم که وغږېدم بشپړه کیسه را څخه کیږي. او که تا سره مې مینه وه، که ته راباندې ګران وي، وړې وړې څلګۍ به هره شپه را څخه کیږي.